بسم الله الرحمن الرحیم. ایکسل کې لسم نمبر کلاس دی او نن به ان شاء الله موږ په ایکسل کې زده کوو کاونټ کاونټ ا کاونټ بلینک او کاونټ اپ. مثال په تور کاونټ A, count blank او count app. نن به ان شاء الله موږ دا فارمولې چې کومې دي موږ به دا زده کوو. count A, count blank او count app. د باندې ځان پوهه کوي چې دا سره بار استعمالیږي. دا ډېر زیات اهم دي. ګورئ اول به ترې راواخلو کاونټ چې دی دا زموږ سره شمارول کوي. لکه اوس په دې کې زموږ سره څه شمارې هندسي شماره یې جمع کوي. نو لکه اوس دا ټول هندسي دي. تاسو ته پته ده چې کله زه جمع کوم د دې دپاره سم فارموله ده یا د اټو سم چې دی پرې باندې ډبل کلیک کوي داسې یا داسې وکړئ چې په دې اټو سم باندې کلیک کوئ او داسې او بیا چې دی نو انټر دباو کوئ. نو د دې نه دا جمع راووته. خو زه یې جمع کوم نو پر که زه شمارمه کاونټ کوم نو هغې دپاره بیا څه ضروري خبرې دي. فارموله ده تاسو به په دې کې یا په هر ځای کې چې لیکئ از ایکول ټو COUNT کاونټ بریکټ شروع او د لپاسنۍ کالم چې څومره تاسو شماروئ هغه به سلیکټ کړئ او بریکټ بند او انټر. دا زموږ سره ټول 11 انچي شوي. پوه شوئ که نه؟ یا د دې ځینې هم کې دلته ودروئ از ایکول ټو کاونټ بریکټ شروع لپاسې چې کوم انچي دي دا ټول یې سلیکټ کړه او بریکټ بند او انټر. نو دا 11 انچي دي. اوس کاونټ ا د څه لپاره استعمالیږي؟ که د دې انچو په ځای باندې تاسو چېرته کې د چا نومونه وارئ لکه خان، علي، بابر، امجد، اسامه، ایاز، ارشد او اصغر، اکرام، انور. زه هم چې دا ټول چې دي دا جمع کوم نو دلته کې فارموله ده از ایکول ټو کاونټ ا. که تاسو صرف کاونټ ورکو د هغې شته په شانتي او دا داسې سلیکشن وکړو انټر وکړو نو دا غلط دی. خو از ایکول ټو کاونټ ا بریکټ سټارټ او دا کالم سلیکټ کړه او بریکټ بند او انټر. نو 10 کسان شو ده. یعنی دی هندسي نشي شمارولی خو دی نومونه شماري. مطلب د الفابیټس کې چې څه لیکلی شوي هغه شماري. کاونټ ا چې کوم دی او نمبر هم شمارولی شي. یعنی په دې خانه کې چې هر څه راتلو آل هر څه به شمارئ. خو دا د شرط دا دی چې تاسو ورته راټول سلیکټ کړي. از ایکول ټو کاونټ ا بریکټ شروع دا غونډ کالم بیا بریکټ بند او انټر. په دې به تاسو پوه شوي. اوس کاونټ بلینک څه کار کوي؟ دی خالي ځایونه شماري. لکه فار ایگزامپل زه اوس ویم چې زما سره زه میلمانه راغواړم یا کالج دی په هغې کې سټوډنټان اخلم صرف 12 سټوډنټان اخلم سیوان اخلم. نو له دې ځینو اخله او د 12 پورې به زه دې ته سلیکشن وکړم. خو دلته به فارموله ورکړم چې از ایکول ټو کاونټ بلینک بریکټ شروع فرض که د دې A1 نه واخله د A12 پورې A1 به ولیکم ریشو یا داسې وکړه چې راکاږه داسې د A1 نه واله د A12 پورې داسې راکاږه. ځکه زما سره صرف 12 کسان زما پکار دي نو 12 پورې. که 13 مې پکار دي د 13 پورې به راکاږم. 15 مې پکار دي د 15. که 50 مې پکار دي 50 پورې به راکاږم. بریکټ بند انټر. اوس 12 سیټونه لا خالي دي چې کله په دې کې تاسو انټري کوئ دغسې به سیټونه کمیږي. چې کله سیټونه ختم شي په خپله به تاسو ته اندازه ولګي چې زموږ سره نور سیټونه چې دي هغه نشتي. په کاونټ بلینک باندې به تاسو پوه شوي دي. اوس راځي کاونټ اپ. کاونټ اپ دې ته ویل کېږي لکه اوس فار ایگزامپل زه سپیسیفیک یو نوم دی هغه شماروم. دلته راغلی پاکستان، انډیا، پاکستان، پاکستان، انډیا، انډیا، پاکستان، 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 انډیا. زه اوس ویم چې په دې کې پاکستان څو پیرې راغلی صرف دې هغه شماروم. نو زه به ولیکم از ایکول ټو کاونټ اپ وایي شمار که چېرته کې بریکټ شروع په دې کالم کې دا به ورته سلیکټ کړم. سنگل کاما ډبل کاما. موږ له مخکې څوک راغلی؟ پاکستان. بیا ډبل کاما
بیا بریکٹ بند انټر. نو شپږ پیرې به کې پاکستان راغلی. که تاسو داسې ورکړئ از ایکول ټو کاونټ ایپو بریکٹ شروع دا سراسري کالم سنگل کاما ډبل کاما بیا ورته انډیا ولیکئ بیا ډبل کاما بیا بریکٹ بند او بیا ته انټر ورکړي صرف انډیا چې دا پکې څلور پیرې راغله نو دې ته ویل کېږي کاونټ. امید دی چې په دې به تاسو پوه شوي که بیا هم څه مسله وه زما نه پکې تپوس وکړئ.